لاریونوال وای اورګوندی ولایت شي د پکتیکا ولایت اورګون ولسوالۍ اوسیدونکو د ولاریون په لړ کې له حکومت څخه غوښتنه وکړه چې اورګوندی ولایت شي، ځکه چې یاد زون نه ولسوالۍ لري او د ټاکنیزو منډو ترړو پر مهال ولسمشر محمد اشرف غنی ورسره ژمنه کړې وه چې اورګون به ولایت کیږي. د دې لارین دوه تنه ګډونوال وایي چې د ولسمشرۍ ټاکنو پر مهال اوسنی ولسمشر محمد اشرف غنی ورسره ژمنه کړې وه چې د بریالیتوب پر مهال به اورګون ولایت کوي، خو تر اوسه د شوې ژمنې څرک نه لګیږي. یاد مشران وایي چې پکتیکا 22 ولسوالۍ لري چې اورګون هم 9 ولسوالۍ لري. د دې ولایت د مساحت د ډیروالي له امله نشي کولای مرکز ښارنې ته د کارونو د اجرا په موخه لاړ شي، نو ځکه اورګون ولایت غواړي. اشرف غنی صاحب د می طرف د دې ځل انتخاباته کې ټینګه وعده کړې وه چې زه به تاسو ته اورګون ولایت کوم. نور د دغه خبره نه د توري اورګون مو غواړو غواړو خپل وعده. لاریونوال وایي چې د وخت ټولو مشرانو ورسره ژمنه کړې چې اورګون باید ولایت شي، ځکه له یوې خوا د پکتیکا مساحت زیات دی، له بل اړخه که اورګون ولایت شي د دواړو ولایتونو امنیت خوندي کیدلی شي، خلک خدماتو ته لاسرسی پیدا کولی شي او ښه حکومتولۍ صورت نیسي. خلک وایي چې که یې غوښتنه ونه منل شي خپلو مدني حرکتونو او لاریونونو ته به دوام ورکړي. د پکتیکا نفوس او مساحت ته په کتو دا لازمه ده چې پکتیکا په دوو ولایتونو تقسیم شي. دا د وخت تخنیکي کسانو، مسلکي کسانو او د مختلفو وختو کې د حکومت مشاورینو منلې ده چې پکتیکا باید په دوو برخو وویشل شي. چې موږ سره وعده کیږي د کرزي صاحب له وخت نه چې کرزی رئیس جمهور د افغانستان وو، د موږ سره یې وعده کړی وو چې اردو باید ولایت شي. بیا چې عبدالله احمد را سره کړی رئیس جمهور اشرف غنی هم په خپله دغه انتخابات کې هغه کې موږ سره قول کړی، لفظ کړی چې اردو سل په سره کې دلته ولایت کوو. سیمه ییزو اداراتو د قانون له مخې اتمه ماده حکم کوي چې ولایت نفوس ته په کتو، مساحت ته په کتو او اجتماعي اقتصادي فرهنګي ضربیت ته په کتو یو ولایت ایجادیږي. د یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم د اورګون خلکو د لاریونونو او مسؤلینو سره د لیدنو پر مهال د اورګون د ولایت کېدو غوښتنه کړې وه، خو تر اوسه یې غوښتنې منل شوې نه دي. دلاور دانش، روهي نیوز، پکتیکا.